ګرانو مینوالو السلام علیکم. دا یو غزل نما نظم ده چې ټولو پښتنو ته د ډالۍ وي. د حق په خپلولو به جنګیږو پښتنو، د حق په خپلولو به جنګیږو پښتنو، په سر مو ده کمرکه پاته کیږو پښتنو. شاد صاحب دا شعر ده چې له پیښې تېښته نشته، دا متل دی د پوهانو. له پیښې تېښته نشته، دا متل دی د پوهانو، مجبور یو له سرونو به تېرېږو پښتنو. رضا صاحب دا بل شعر ده چې نور نشته څوک چې موږ ته له غاصبو حق رایوسي، نور نشته څوک چې موږ ته له غاصبو حق رایوسي، په خپل زور به د خپل حق چیښتن کیږو پښتنو. معصوم صاحب دا شعر ده چې پښتون چې پیدا کړه خدای د ډار په ورځې نه ده، پښتون چې پیدا کړه خدای د ډار په ورځې نه دی، بیا موږ به اخر سله چا یریږو پښتنو. پښتون چې پیدا کړه خدای د ډار په ورځې نه ده، بیا موږ به اخر سله چا یریږو پښتنو. دا امید صاحب شعر ده چې غږ د پښتنوالي کړو بیا دا کومه پښتو ده، چې غږ د پښتنوالي کړو بیا دا کومه پښتو ده، چې موږ دې په دولت باندې خرچیږو پښتنو. چې غږ د پښتنوالي کړو بیا دا کومه پښتو ده، چې موږ دې په دولت باندې خرچیږو پښتنو. راځئ چې د وطن په نامه داسې غیرت وکړو رضا صاحب، راځئ چې د وطن په نامه داسې غیرت وکړو، تاریخ کې چې بیا ټول عمر یادېږو پښتنو. راځئ چې د وطن په نامه داسې غیرت وکړو، تاریخ کې چې بیا ټول عمر یادېږو پښتنو. دا شانه ده چې زار شو د خپل حق په خپلولو، یوه ورځ خو باسې خاورې کېږو پښتنو. چې څو زمستانه په دې کوته عقل پوهېږم، چې څو زمستانه په دې کوته عقل پوهېږم، بې ننګه نور په یو شي نه خلاصېږو پښتنو. ننګ به کوو بیا به خلاصېږو.